मेरे बदल बदल के रहे तो दुनिया का रंग बदल गया। हाँ वाव इन शिक्षा बेगा तो दो भाई ने हमें अभ्यता ने सफलता अगर सरल खबर तो नहीं बोले शी बोला दुष्यंत जरूर बोला है बस वो साबर आ रहे हैं लेकिन खबर तो मास्टर हूँ ماذا تقول لك؟ تقول لك بزيما؟ خذ تقدر. زاد وجهي توا شما. اخبر لي انا صار بقى بشا تقول لك. من دور سر بوجه کے لیے کب لگو ہے ہاں بچے کو تو بے لگ جاتا تھا گلشن بچے یو کب چے فرا نہ پھا بچے هذا دي بوكيل ذلك اللي سمشا دا زلت دي ډیره مسافوري ونکا او یارانو ور پنځه کاله می تیر کړ ته تاسو نه میو ګیلا دا ګیلا او د څه ګیلا د څه ګیلا نور کله چې براتلم نو بلار براته ناس وي او دې زل مړو پته نه لګی دا یار نسیم شاه ما ته زوري کال رالو او زه بیا رالم ابرارا تر اده دې سړي سره څه خبرې دي هغه کوو بیا رالو یار شهزاده سردار دا کال دومره ضروري و اوس زه د بهر نه څو نه موده پس رالم ما ویل چې یارانو سره زه لږ ګپ ولګوم یاره نسیم شاه بخښنه غواړم د چنغلي فون مې دی او بیا تا سره وروسته ګپ لګوم صحیح ده بابا زه خو ریان مچ پرې خلکو باندې څه شي خو چې ګوري موبایل مې مخته نیولې نه چا سره کښېني نه چا سره پاسي نه چا سره خبرې اترې کوي چې دا ولې بابا بابا چې د دې موبایل دا راته ټوله زمانه خرابه ده
دخلت زيغنة خراب شوية آغا مينو مخبط ليش تبعتي بابا زما آغا ملقري زبط تكوركي باكا لاركي ناستين شوما أو قول ننو للارما مالي عبر اللي برانوكو چدا ولي بابا چه دان درن سبا زماني دا خلق داسي خراب شوية خلق خراب نده دي موبيلو خراب کرده خبور بابا خبابا ديم چه دي موبيلو زمانگ خوگي خوگي رشته کرتين او انسان نه یو ماشین جوړ کو او داسې ماشین دی جوړ کو چې نه هغه احساس شته او نه جذبه و بچي خلک پرېدا ساتیا دا ګوندې سوال دی خپه خوشاله دی خپل خزي سره او موږ سره بچي ته په خپل سره کې بچي سلیم موري دره دوه سمبل چرته ده بي خدا کوګ ده ورته وایله ګرا په مخشه باجی دي درته خبره کوي چینه ته دې رشته ته غاړه ولې نه ایږدې ګرین کارت هولډر دې خپل ظالم نه مزه وکي ګلشن مال چې راکا بیا کا خبره کی جن ته ورشه کنه چې ما سره دل ته خونښت ما وی چې ګرم پراټه لاله پخ کړی و ګوره ته ما خپل وی دي بیا د ماشومان په شان زد ولې کې بچه دار دوران خوا ده بیا پنن سبا وقت که چه ماشوم له موبایل ورده که ناغم نوده که گی بچه بابا من سبا خمیان دو بچو له موبایل ورقی و پاغی و ده که خودی ده دا پته نیشته ده چه دسترگم نقصان ده و دماغ و زهر ده بچه ده مرغی گرشه کمه ده او ده ماشوم رنبه مدرسه ده و پاغی که آغی سبق می زکی او چکم سره قرآن او سبق زکی لاغه نور خبر می زکول شي بچي بابا دا صفات راغله دي چياره دوسته ختم کی اجري ختم کی د هر چا یار دوست صرف موبایل دي تاسو په وخت کې هم داسې بچي زمونږ زمانہ چکم وا هغه د میفل زمانہ وا پوجره کې به موږ ټول راغون شو منگی او را باب پو، یاران دوستان بو، مینو محبت پو، خوشحالی بوا، اوست، بچه تا دی موبیل دلات خلق تبو برباد شو، اگه مینو محبت ختم شو بابا، اخوا غریبه وی، سهولتون هم کم دی، اپا داغی کم و سهولتونو کی، داخل خوشحال ولی بچه، ما که غریبی وا، و مینو محبت همو، خلقو پایو بلبان خبا کیدلو ما دوباره سالگیره داسته پکارده یه تا بوران از لپی کبکا کچوی اما با سوٹ میگنده ده بوری خدا را تو بابی چرده ده اغیر سرمی دیر ضروری کار ده سیٹک چا موری تو ده بابی پا نمبر بانده ویدیو کال کن منور سنی لالا اومیر خوبی نمبر او ده سوٹ داری زین بانده
نمشي. دي جوړه خپه شو خدا دا باید سره لګښه کړو. چا سره چا غره غره وبچی کداسه مې ته پوسا دا خپل ځوټي پاتو هغه تاسو څنګه کولی شي بچی مسافر خپل کلی ته دبي جنازي چې خپل ځان مو سره ملو شي خپل آرام د سر سره ملو شي خپل خاندان سره ملو شي دا وې ته به تاسو هم بچا کو ته مونږ شو نو د یاران دوستانو توجه وکړه قولوا له طاور بچي قولوا له ماو بچي بچي ستاره دې خبر ته خاوه چې په خره باندې کوم حق دی بچي هغه تا ور نه کو تا ټول توجه مو به دا ورته بچي تو جو مو به دا ورته بچي کوم چې د خاوه اکی هغه تا تا نه بچي خو په پپ دې زما زه بیا خپل پتر راشو کنه او ساتو پاتې شو نه پای شو کنه زما په څو ډیر امان د دې ډیر امان دی دای د مرده په نامه سره ګوره ګوشن څنګه کولی بس مسافر راغلې دغه خبره ما سره مو چې ګرمه پراټه غواړم خپل وره ته ماخه بي دي بیا د ماشومان په شان زده ولې کې ته خاوه چې په خره باندې کوم حق دی بچي هغه تا ور نه کو تا ټول توجه مو به دا ورته بچي ته ټول مو به دا